دشبه داستان. د بخونکو لایزال څختن په سپیشل نامه د سپوږمۍ رادیو قدرمن اوریدونکو سلامونه، ستړي مشئ او لرنګینیو ډکه شپه مو په خیر. د دې یو وار بیا زه سلمي ورور د شپې داستان په زړه پورې خبرونې وی بلې برخې سره ستاسو په درانه چوپړ کې یم. هیله ده د تل په څیر نن هم د داستان تر پایه راسره پاتې شئ او د خوښي وړ مو وګرځي. په همدې هیله راځو او د نن شپې داستان دا برخه هم راپیلوو. پیشو سړه سا وایسته، په غوسه شوه او هیلې ته یې وویل: هیلې، نور نو دې چټیاتو ستړي کړي یم. ګوره، دا کسان لس بجې راغلل، اول نیم ساعت خو یې دوه درې ځله په څه حال څه احوال ښه یې کرارې دو په دې تیر شول. بیا د معدن د الوزولو، د ځنګلونو د وهلو، پوډرو قاچاق، د مکتب پل پلچک، کلینیک او نورو له پیسو څخه د غلا په باره کې وغږېدل. هر څه یادې وګڼل او یوازې پیسې وې. وروسته یې نیم ساعت د ښکار کیسې وکړې. بیا د دویمې او درېیمې ښځې د درلودو ضرورتونه یاد شول. آخر خبرې په ښه جنګي زرک ودرېدې. نو ته فکر وکړه، دلته له پل پلچک، روغتون او مکتبه غلا قاچاق، د پوډرو کاروبار، د ځنګلونو وهل، د معدنونو الوزول، دا افتخار دی. نو ته فکر وکړه، دلته له پل پلچک، روغتون او مکتبه غلا قاچاق، د پوډرو کاروبار، د ځنګلونو وهل، د معدنونو الوزول، دا هر څه افتخار دی. دا خلک هیڅ شرم نه لري، آن د خپلو مړو هډوکي یې لا په نورو خرڅ کړل. په دوی کې د وطن دوستي یوه ذره هیڅ هم نشته. په دې دومره وخت کې نه په مکتب وغږېدل، نه چا دا وویل چې د کلي لاره خرابه ده، نه کلینیک یاد شو، او نه یې کومه د وطن دوستي خبره وکړه. پیشو غلې شوه. هیلې، زه درنه لاړم، میلمانه ډوډۍ ته ولاړ شول. پیشو منډه واخیسته، تر واړه ور ووته. د کور په چوتره کې یې سا ونیوله. دیوال ته د تکیه شوي کاغذک او دیوال تر منځ په چوله کې پرېوته. نجونو ته یې وکتل. غټې کوټې ته یې ډک پتنسونه وړل، پوزه یې کش کړه. رنګارنګ خوراکونه وو. غیرت راغی، په چوتره کې ودرېد او په لوړ غږ یې وویل: بلا وهلی یاست، یو څه ګړندی شئ، میلمانه یې راولاړ کړل. سیری وویل: لا لا، مازی د هندوانو غوري پاته دي. غیرت وویل: خو ګوري، غږ مو وانه اورم. غیرت کوټې ته ورغی، لوښي ښکلي ایښي وو. بیرته د دالان پورې کې ودرېد. ویې ویل: بیا هم درته وایم، ګوري، غږ مو وانه اورم. ګډه خندا راغله. غیرت ور وکتل. میلمانه کور ته له پرې شوې دروازې راووتل. ټول لمر ته ولاړې نوې لنګې شوې غوا ته ور وګرځېدل. پاچا په خوند وویل: یاره رحمدله، عجبه بډوګیز خوندره یې نه ده، پر دا تور تندي خو یې خدای دا سپین خالی و دنیا ارزي. عبدالرحیم وویل: رحمدله، ستا د غواوو ښه ذات دی، یو اس خوندره دې له ما سره هم ویل کړي وو. ټول چوترې ته وختل. باتور له بدنیو چلمچه سره تیار ولاړ و. رحمدل وویل: حاجي صاحبانو زحمت مو وبخئ، تر باغ ډېره لاره وه، ډوډۍ سړې ده، همدلته مو سرشته ونیوله. یوه یوه لاسونه پرېمینځل او کوټې ته ننوتل. حاجي شمشیر خان تر ټولو لوړ کېناست. پاچا ډک دسترخان ته وکتل او ویې ویل: رحمدل، دومره زحمت ته ضرورت ولاکه، ساده ښوروا بس وه. رحمدل وخندل: څه زحمت ده، یاران دې ژوندي وي. پیشو د کوټې کړکۍ ته ورغله، ستمه یې واورید. هیلې د چوترې په ټیټه خټینه زینه نه شوای ختلی. پیشو ورغږ کړل: اوږد غوږی راغی. هیلې ټوپ کړل، چوترې ته ور پورته شوه. په ورختایی یې شاوخوا وکتل، سپی نه و. پیشو وویل: راځه، کله کله ډار هم ښه وي. هیلې کړکۍ ته ورغله، غړۍ یې اوږده کړه. ویې ویل:
شپه او د څلورو کسانو لپاره نو دومره مصرف، ټول کوټه ډک دسترخوان ولیده. پیشو وویل، دا خلک عزت په مصرف کې ګڼي، رحم دل خو لا ښه دی، ګزاره یې کیږي، خو ډیر خواران خلک لا ډیر مصرف د میلمه عزت بولي. د څو ورځې وړاندې مې دوه کسان ولیدل، یوه یې په خواره خوله له بله پور وخت، ویل یې چې میلمانه لرم، پیسې یې ورکړې. په هماغه ورځ یې چاغ وری راوست. ټوله ورځ همالته وم. په سړي باندې غربت ختم و، ښځې یې له ډیرو ټیخیسانه شوای اخیستلی، ماشوم یې ناروغه و، کوټه یې لوڅه وه، بلې کوټې یې زوړ پلاستیکي فرش درلود. غرمې ته میلمانه راغلل، د سړي ملګري وو، نسونو ته یې غوښې ورواچولې. ماسپښین سهراګشت ته تیر شول، ډکې ګیډې تشې شوې، نه ما کړې نه تا، بس یوازې سړی غیرتي وګڼل شو. میلمانه لاړل، غیرتي چلم ته کېناست، سترګې یې ځلېدلې، کله کله به یې په بریتو کې خندا ورغله. داسې ښکارېده لکه په ذهن کې یې چې د میلمنو وروستۍ خبره ورګرځېدله. ولا فلانه یې د مور شیدې دي، ښه ډېر غیرتي یې. خو له کوټې د ناروغ ماشوم زګیروی راته. ښځه یې دوه ځله ورته راغله، ویل یې چې وسړیه، د خدای روی ومنه، ماشوم مري. سړی ناره کړه، څه وکړم، پوروړی یم، ډاکټر او پیسې دوا غواړي، په جیب کې یوه روپۍ هم نه لرم. ښځې وژړل، ده په راډیو کې سندره اورېده، سترګې له غرور ډکې وې. وړه خبره خو نه وه، سړی غیرتي و. وګوره، ټولو کوټه ډکو غابونو نیولې ده، دا خوراک د شلو کسانو هم بس دی. پیشو وویل، کم خوراک نو بله بېغیرتي ده، دلته دوو نفرو ته د اتو کسانو تیاری نیسي، هر څه باید تر بسو څو وارې ډیر وي، که ماز یو څه کم شي نو پیغورې ګڼي. رحم دل څلورو کسانو ته شپږ منه پسه حلال کړ، خو اوس مې د رحم دل دوی کشرې لوڼې ولیدې، په باغ کې ناستې وې. یوې د کمی سرمان درلود، بلې ټیکرای وخت. د دې میلمستیا پنځمه برخه مصرف هم تر میلمنو ډیر و، په پاتې پیسو یې ټولې لوڼې بټولی شوی. پیشو غلی شوه. د حاجي عبدالرحیم غږ راغی، یاره حاجي صاحبانو، دا د واکسین له والو سره به څه کوو، ستاسو کلي ته هم درغلي وو. پاچا په ډکه خوله وویل، هو راغلی وو، وایي د واکسین د والو امنیت وساتئ. حاجي شمشیر خان ته یې وکتل، حاجي بسته ورون خولې ته نیولی و. پاچا وویل، شمشیر خانه ته څه پکې وایې؟ حاجي په ډکه خوله وویل، دا خبرې پکې دونه ارزي، له خوراکه مو مه باسئ. هیلۍ باز ته وګوره، بیا یې کوناټي وخوځېدل. وایه وره، یوه خبره خو پخه خبره کوي. باز وویل، واکسین څه په دغه وهئ، پخوانه و اوس دې هم نه وي، په دومره جنجال نه ارزي. پیشو وویل، د همدې پوهان صاحب یو لمسی ګزڼ وهلی. پاچا وویل، دا د نجونو د مکتب خبرې هم ماغزرایې شولې دي. بله ورځ هم ولسوالۍ ته له ولایته د حکومت سړي راغلی و، ویل یې چې لوی پل په یوه شرط درته جوړو، چې د نجونو مکتب بله بیا ترمیمه وروسته ساتئ. حاجي شمشیر خان په ډکه خوله وویل، یاره پرېږدئ دا خبرې، د خپل پلار او نیکه شملې مه ټیټوئ، نه مو مکتب په کار دی، نه پل نه پلچک. زه خو وایم چې دا د هلکانو له مکتبه هم خدای که ښه ورځ ووینئ. رحم دله خبره صافه وه، که د دې نوې لنګې غواس خوندرې دې ډېر خوند راکړ، نه به یې کېره. د رحم دل سترګې وځلېدې، په بیړه یې د فیرني پیشقاب ور بیرته کړ. ویې ویل، ولې نه حاجي صاحب، تر تا زار، خو اوس واپرېل وشو. حاجي شمشیر خان وخندل، زوره وره، نو ما کله سمدستي پړی پکې اچولی. پیشو سوکه وویل، اخ، پل مکتب، پلچک، سړک او نوره د وطن آبادي دی څه کوي، د واس خوندره مهمه ده. پاچا وویل، یا راجه شمشیر خانه، په نورو ښه تیز برځي، خو په خپله خبره نه یې ولاړ. حاجي شمشیر خان ور وکتل. پاچا وخندل، ځان داسې ناګاره ما چوه، خپله دې راته ویلي وو چې د کلات د جلدک تازیان نوم لري، دا وار یو کونګری درته راوړم، دوه ځله لاړې. خو حاجي شمشیر خان په خبره کې ور ولوید، په خندا یې وویل، یاره پاچا، غوړ درته مات یم، خو که به درواغ درته وایم، اورته دې را باندې طلاقه وي، څو وارې مې په زړه کې را تېر شوې، خو ډېر مصروفه وم،
سر ناخلاصه خلک دې څو ځل مې د کوکنارو د کرلو چل ور وښود. نوی تخم مې ور وړ، بوجۍ بوجۍ اصل کود مې ورته واخیست، خو کوکنار وکړې او په پاللو یې نه پوهېږي، بس غوزي یې وړې راشي. خیر، بل ځل مې انشاءالله نه هېرېږي، تا هغه د مستو کاسه را بیرته کړم. رحم دل وویل، باز اجي ته ونیسه، عجبه د سینې پسته غوښه ده، نه دې په عذابه وي. باز غټ تیغ را وایست. رحم دل په لاس کې نیولې بوټۍ بیرته په پیشقاب کې کېښوده. پیشو وویل، دې ته وایي درونده هوښیار، سخت عالمانه خبره یې ونه کړه. رحم دل یې په ټیغ وپوهاوه چې زه ډاک یم. حاجي شمشیر خان پر خپلو غوړو شونډو تولیا تېره کړه، ویې ویل، یاره رحم دل لکه چې دا نوې کډه دې خلاص لري، اخیری څو وارې ډوډۍ دې له خونده ډکې وې. عبدالرحیم په خبره کې ور ولوېد، په دویم واده به دې د کور عزت خوندي وي، سپینه مامدینه به درته وکړم، زما خو درېیمې ته هم نیت دی. ټولو وخندل. رحم دل په خندا وویل، درواخلې لاس مه نیسئ. له هرې خوا درانه ټیغونه راغلل، بیا تر ډېره شکرونه ایستل کېدل، دعا وشوه. میلمانه لا باغ ته له پرې شوي ورون نه ووتلي چې له دالانه ښځې او نجونې را ووتې. ټولو کوټې ته ور منډه کړه. د کېناستلو په حال کې له پیشقابونو ته لاسونه ور وغځول. پیشو وویل، اخ جار، د دې نجونو کلمې یوازې د میلمستیا په وخت وړیږي. هیلې ور وکتل، خو دوی د سړیو پاتې شونې خوري، کاشکې په دیګونو کې ځانونو ته یو څه پرېښي وای. پیشو وویل، خبره دې ژر هېرېږي، درته ومې ویل چې دا خلک څلورو کسانو ته د شلو نفرو خوراک ږدي، عزت یې ګڼي. هیلۍ بیرته غړۍ وږده کړه. وړو نجونو په خپلو غاښونو له هډوکې غوښې شکولې. خو د انجونې او ښځې تر اوسه ولې غلې وې؟ ټولې په یوه تنګ دالان کې راټولې وې، آن د وړو نجونو هم چوڼ نه خود، داسې لکه په دې کلا کې چې د ښځې انجلۍ په نوم هېڅ ژوندی ساری نه وي. پیشو وویل، له غږ یې دا منه دي. خو ولې؟ پردي نارینه یې باید غږ وانه وري. پوه نه شوم. خدای دې پوه که دلته د ښځې د غږ اورېدل هم د نارینهو شهوت پاروي. پیشو روانه شوه. هیلۍ وویل، څه کوې؟ د اوږد غوږې سا مې واورېده. هیلۍ شاوخوا ته وکتل، دلته خو نه ښکاري. پیشو وویل، ته یې نه اورې. پیشو کادانې ته ننوته، ویې ویل، سیرلیه خوله دې پټه که، ډېر بد ښکاري. لاړه او پر پروړه پرېوته. چرګې وویل، هیلۍ دې څه کړه؟ پیشو ور وکتل. چرګې که نوره نه وي، د دې چرګوړو تر مخ خو لږ هوښیاره غږېږه، هیلۍ خو په ما پورې سریخ نه ده. سیرلی ور غږ کړ، نن خو بیا تیار رحم دل یې، خبره نه درسره کېږي. هیلۍ راغله، چرګې ته نږدې پرېوته. ټول غلي ول، یوازې د سیرلی غاښونه سره لګېدل او شخوند یې واهه. پیشو سر پورته کړ، چرګې چې چوڼې دې ویده دي. چرګې وویل، پام چې مردار خبره ونه کړي. پیشو بیرته په پروړه سر ولګاوه، سوړه سویلی یې وایست. هیلۍ وویل، پیشو زړه دې ډېر ډک دی، ورک یې که یار، دې وطن ته مې سخت خوا بدېږي. سیرلی وخندل، نوې خبرې دې زده کړي. پیشو وویل، مردار خوره، نوې خبرې نه دي، دا وطن خو زما او ستا هم دی، لږ احساس پیدا که، تا او رحم دل څه فرق سره لري؟ هیلۍ وویل، خو نور خلک به داسې نه وي، یو څه د وطن دوستۍ هیڅ خو به لري. پیشو تر یوه وخته غلې وه، بیا یې سر پورته کړ. هیلۍ، زه په دې کلیو کې ډېره ګرځېدلې یم، دلته 95% خلک رحم دل دوی دي. غلې شوه، ویې ویل، ته واوره، یوازې د یوې ورځې کیسه به درته وکړم. موچه مې ولید. سړی ته یې د بوټونو اصلي پسکی ور وښود. سړی مازې سترګې ترې واړولې او موچه بوټ کې ارزان بیه پسکی کېښود. دهقان ته ورغلم، په پټي کې د شکېدلو رومي بانجانو لویې کوټې ته ناست و.
سرې پلاستیکي خلطی ورسره وې. دا رنګ د خلکو د غولولو لپاره و. خام رومیان هم پکې سره ښکارېدل. دهقان د خلطی څنډو ته سالم رومیان ایښودل او منځ یې له خوسا او چنجنو رومیانو ورډکاو. قصاب ته ورغلم. خدای خبر په کومه زمانه کې یو غویه حلال کړی دی، خو د هماغه غوایي یوه ټوټه سپین پوستکی ساتلی، تل هماغه پوستکی د میخې په ورونو سریښوي. مانا خلکو میخه نه ده، د ځوان غویي غوښه واخلئ. تلې ته مې وکتل، دلته ټول قصابان تلې دومره پورته ږدي چې مشتري ته یې منځ ورښکاره نه شي. کار یې کړی وي، په تله کې یې مخکې له مخکې وازګې او بړزې اچولې وي. د هلکانو له مکتبه تیرېدم، پس پسای مې واورید. ور وګرځېدم، مدیر له دوو دوکاندارانو سره ولاړ و. ورته ویلې چې د شپې یوه بجه څلور خرې راولئ، بس د مکتب کتابونه او کتابچې مې تیار درته بیل کړي، خو په نرخ کې به یې بله نه کوئ، تر دې نشم ارزانه کولی. یو ډاکټر مې ولید، له ښاره خپل کور ته راته. په ټلیفون کې یې خندل، ویلې چې بې غمه اوسه، د شرکت ټولې روغې او تاریخ تیرې دواوې دي پر ما. زما یوه نسخه به هم ستا له دوا پرته تیره نه شي، یو په دوه به یې درته خرڅې کړم، خو څلوېښت فیصده ګټه به یې زما وي. له وسله والو کسانو را لري درې لوکس ږیره خریلي نکټای کړي کسان ولاړ وو. له نږدې مې غوږ ورته ونیو، لاړې یې سره بادېدلې. د سړک د موادو، د کارګرو د پیسو او د تیلو په غلا نه سره جوړېدل. یو بل ته یې ګوته نیوه، تا ډېرې واخیستې او ماته لږې پاتې شوې. اخ، له چا ګیله وکړو، دلته هر یو تر خپله وسه غل دی. پیشو غلې شوه. هیلې وویل، مانا ټول بد دي. پیشو سر پورته کړ، ښه هم شته خو ډېر کم. په مردار ډنډ کې یو سطل پاکې اوبه نه چلیږي. یوه ورځ مې یو سړی ولید، ښځه یې تازه لنګه وه، د له کاریزه منګی ډکاو. بس په ټول کلي کې متل شو پلانۍ د ښځې سپی دی. یو بل مامور مې ولید چې رشوت یې ناخست، همکارانو یې لیونی باله. د کوروال ورنه خفه و، ویلې چې نورو په همدې ساده ماموریت کې موټرې واخیستې، خو زموږ والد یوې خوا نه دی. دا خلک په رڼا ورځ د خپلې ښځې، اولادونو، خپلوانو او دوستانو ترمنځ په ډېر افتخار حرامې پیسې ګټي. یو هم نه ورته وایي چې و پلاره، و وروره، و مېړه، و خپله، ته خو لس دولس زره معاش اخلي. دا ارګا او بارګا، دا تلسو زرو ډالرو موټر، لوکس کور، په دوو میاشتو کې دا تو زرو بوټونه، د لسو زرو دریشي، دا هر څه دې له کومه کړل؟ برعکس ټول افتخار پرې کوي، رشوت ته یې نوی نوم ورکوي، پیداګیري ورته وایي. دلته سن نه دی چې د سپي په خوله مردار شي، دلته ټوله د سپي خوله ده. ګناه ثواب ګڼي، د وطن دوستۍ بوی هم نشته. په دې خاوره د یوه هم زړه نه سوځي، بس لکه د لاندې پسه چې د الیلو لپاره تیارېږي. ټولو لاسونه ورچولي، نر هغه دی چې ګوتو ته یې ډېرې وړۍ ورشي. هیلې وویل، خو دا خلک به له اوله داسې نه وو. دوی د پلار او نیکه شملې ډېرې یادوي، پخوانی به یې خامخا د کار خلک وو. پیشو روانه شوه، تر سوری یې سر وایست او ویې ویل، هیلۍ راځه. دواړه باغ ته لاړل. میلمنو لمونځ کاوه. پیشو ونو ته وکتل، کېناسته، ویې ویل، هیلۍ یو څه وخت باید ماتله شو. هیلۍ حیرانې سترګې ور واړولې، خو ولې؟ رحم دل دوی خونه یې چې بیړه کوي. ښه شېبه وبته، کارغه راغی، لنډه دوره یې ووهله، پر ټټ خاک کېناست، نارې یې کړې. پیشو وویل، راځم. دواړه کارغه ته ور نږدې شول. کارغه له کوچني هډوکي غوښه جلا کوله. پیشو ور غږ کړل، ای کارغه، څو کلن به یې؟ پیشو، له رحم دله به څه زده کړې؟ ډېره شخصي پوښتنه دې ونه کړه، دا یې تاته زما سن معلوم، څه فایده؟ پیشو په خبره کې ور ولوېده، خدای که دې په دا تور مخ مینه یم، د سن معلومول د زما له دویمې پوښتنې سره ارتباط لري. کارغه وویل، سمه ده، درته وبه وایم، کابو یو سلو اویاوو ته رسېږم، هله نو د مطلب خبره کوه. کارغه، رحم دل دی په خپلو پلرونو او نیکونو ډېر نازېږي، هر خبره یې په 15 کلن تاریخ، پخوانی پوهه او غیرت ختم شي. تا خو ډېر عمر کړی،
دا خلک کومه کارنامه لري چې موږ نه یې ترې خبر؟ برقی کشف کړی، کښتۍ یې جوړې کړې، سپوږمۍ ته ختلې، د کوم خطرناک مرض دوا یې جوړه کړې، څه یې کړې؟ د شپې داستان خپرونې درنو مینوالو، زموږ د نن شپې داستان دا برخه هم همدومره وه او په همدې سیران غاړو تر بیا بلې شپې چې یو وار بیا زه سلیمې ورور د نوموړي داستان له پاتې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لوی او مهربان الله سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. دشبه داستان.